بسم الله الرحمن الرحیم. دا د کابل ولایت د خاک جبار ولسوالۍ یو علاقه ده چې د الله تعالی یو لوی قدرت پکې ښکاره کېږي. د تیږو د منځ نه صفا سوتره اوبه راوځي او دا اوبه د نظام هاضمه په برخه کې ډېر لوی کار کوي او چې څومره خوراک انسان وکړي او دا اوبه ورپسې وڅښي نو هغه هضم کېږي. د پیپسیو د کولاو د ډیو نه دا ډېر ښه اثر لري او ضرر هم نشته. دومره صفا دی چې دغه کاڼي هم نه خرابېږي. دا د هغه چینو د سلسلو نه یوه چینه ده او دې نه اوبه راوځي لاندې نورو د چینو اوبو سره یو ځای کېږي او یو د ویاله شکل غوره کوي او دا ویاله ځي ښکته او لاندې ډېر علاقې ورنه خړوبېږي. پټي دي، ونې، د باغونه، دا ټول الله تعالی د همدې وچو تیږو د منځ نه چې کوم اوبه وځي دا ټول پرې خړوبوي. دا غر بالکل وچ غر دی. د کوم غر چې د تیږو نه اوبه راوځي دا وچ کلک علاقه ده او نه واوره شته دلته فلحال او نه ونې شته خو بس دغه وچو کلکو تیږو د منځ نه الله تعالی دا اوبه راوباسي. لږ ښکته چې راشو دلته یو بله چینه هم ده چې هلته هم د تیږو د منځ نه اوبه راخوټېږي او دغه سلسله دلته د سوونو کلونو نه دغه جریان لري. دا بله چینه دا ده، دا هم د وچو تیږو د منځ نه راوځي او بیا دا ټول چینې سره یو ځای کېږي او لاندې پټو ته ځي او باغونو ته ځي او ټول ورنه سیرابېږي. دا ډېر عجیبه یو د الله تعالی یو نظام دی چې د وچو کاڼو نه د وچو تیږو نه اوبه راوباسي. دا علاقه ټول د دغه اوبو په برکت سره شین دی او ښکلي ښکلي باغونه او ښکلي میوې او ښکلي زراعت پکې کېږي. د آب و هوا د لحاظه دا علاقه ډېر یخ دی او خو د اوس موسم کې د اوړي په موسم کې هم دلته خلک د شپې له طرفه دلته هر کلی میوند دی، دلته شورته تکبیرونو آزاد ولس وطن دی، هسکې غاړې ورکې اوسي دلته مات هر یرغل دی، دلته ګور د یرغلونو دلته کور د استقلال دی، غلامي اوسېدی نشي دلته نه پرېږدي په غاړه هېڅوک کور د یرغلونو. دلته زار کلی ځوانۍ دي په ایمان ځکه ودان دی دا مو ګل افغانستان دی. دا مکتب د ازادۍ دی، دا ټاټوبی د ایمان دی، دا مو ګل افغانستان دی، دا مو ګل افغانستان دی. دلته لوړ د دین بیرغ دی، دلته ژوند په شریعت دی، دلته رب ته بندګي ده، دلته مینه اخوت دی، دلته کار د سړیتوب دی، د وحشت ځالې شوې ړنګې دلته زړونو کې راغلی له ایمان سره الفت دی.